السلام علیکم جی عظیم شاسوار او زه د فیسبوک په لاره صرف دا خبره تاسو سره شیر کول تر غلې ما چې لرو بر چې سمرم زما فینز دی په دوبای کې دی مسافرونه دی چې په کوم ملکی کنټری کې دی دی ټولو چې کوم دی یو افوا یو پروپاګاندا په دی سوشل میډیا باندې ډیر زیات نن سبا وایرل دا چې شاسوار بیا دی فیلټا بیک کوي نو او دا حقیقت دی زه بیا راځم دی فیلټا او په سوجه راځم هغه خبره دادا چې ما هغه فیلډم کولو بیا ور سره ما د تبلیغ مهنت هم وکړو د دین کار په اول نمبر باندې د دنیا کار چې کم دی دا په دویم نمبر باندې کومه خو دی فیلډ دا بیک زکه کومه زکه بیا راغمه چې ما دا دوه کاله د دین مهنت وکړو څوک زما تپوس ته رانغل څوک زما پوښتنې ته رانغل زما بچی څنګه دی شاسوار څنګه دی مړ دی ژوندی دی څنګه دی څنګه نه دی د سر څرنګه کومه کو مرسته وکړو نو زه بیک کومه او زما فینس چې څومره دي څومره مینوال دي کتونکي دي ما ګوري نو انشاءالله